دا امن ٹی وی ډیرو خوګو او درنو سپیشلو کتونکو سلامونه احترامات میو منې څنګه تاسو ته معلومه ده چې په ملک کې دا وخت د اپوزیشن اتحاد ترمنز د اختلافاتو خبرونه رامنځته شوې دي او په خصوصي توګه بیا عوامي نېشنل پارټي په باقاعده توګه په رسمي توګه اعلان کړی دی چې هغوی به نور د دغه اتحاد برخه نه وي دغه صورتحال ولې مخې ته راغې څه وجوهات یې وو او بیا چې کوم اعتراضات د هغې نه وروستو کېږي پرون د عوامي نېشنل پارټي سینیئر نائب صدر امیر حیدر خان هوتی په پریس کانفرنس کې څه خبرې کړې وې نن د هغې تاثراتو بیا دغه وجوهاتو په تفصیل سره د خبرو کولو لپاره مونږ مننه کوو چې نن را سره د عوامي نېشنل پارټي د خیبر پختونخوا جنرل سیکرټري او په خیبر پختونخوا اسمبلی کې پارلیمان لیډر سردار حسین بابک صاحب موجود دی بابک صاحب هرکلی ته وایو مهرباني ستاسو د ټولو امن ټلویزیون د پوره ټیم چې مونږ له هدا مقرره بابک صاحب لومبه شروع به هم دا سوال نه کوو چې د هر کتون کې د هر د ټول پاکستان د هر تن په ذهن کې دا چې ولې ضرورت ولې را پیښ شو او بیا داسې مجبوری سوا داسې وجوهات سو چې دغه اتحاد کم چې د حکومت خلاف جوړ شوی او د خلکو ته ډېرې تمې هم وې عوامي نېشنل پارټي د پرېښودو اعلان وکړو بالکل دا ډېره اهم خبره ده او دا ډېر اهم سوال دی د هغې وجه دا وه چې په دې ملک کې ټول عمر انتخابات چې دي هغه داندلی په هغې کې کېږي او ډیره لویه پیمانه باندې بیا په دې جمهوري عمل کې اثر اندازی مداخلت او دلچسپی داغ قوتونو چې په آئینی توګه باندې د هغوی اس حق نشته آئینی چې په دې سیزنو کې هغوی مداخلتو کې دا هم که وجه پوره سلسلې ته وګورو نو خلک ولس چې دی د چې کوم اختیار د ولس دی هغه اختیار ولس ته میلاو نه دی دا هم یوه ډیره لویه مسله ده او د دې مسله دا هم په هغه ټولو نکاتو کې مونږ دا ویلی شو چې یو نقطه دا هم ده بیا که مونږ وګورو چې دلته دا امن ډیره لویه مسله ده بیا که مونږ دلته وګورو وړو صوبو ته آئینی حقوق نه میلاویږي که مونږ وګورو د آئین پامالی کېږي د پارلیمان بې توقیري کېږي د قانون عملداری چې دا هغه یقیني نی انساني حقوق چې دی هغه پامال کېږي د یو شهري سر ته او مال ته تحفظ حاصل نه دی دا ټول مشکلات او مسلې چې د عوامو په نظر کې دي نو ډېره موده پس بیا یو تحریک داسې جوړ شو چې په اولني ځل باندې د پنجاب نه یو آواز پورته شو او دا آواز چې دی اگر چې اوس هم که مونږ وګورو دا آواز ډېر د لرې نه دی په کار خدا و چې دا آواز ډېر د نږدې نه وي خو بیا هم دغه آواز د جمهوریت د پاره کېږي نو یو اتحاد جوړ شو او په هغه اتحاد کې مونږ روانو بیا په دې اتحاد کې که مونږ وګورو چې مرحلوار بیا دا دوه جماعتونه بیخي داسې وو چې هغوی لګېده داسې چې دا د ولس کمی مسلې ما بیان کړې په دې انټرو کې ستاسو مونږ دا مخصوص سوله مونږ به دا لیدوم خو د هغې باوجود چونکې ظاهره خبره ده ولس خو د دې خپلو موجوده چې څومره مسلې دي دا که مهنګایي ده دا که بېروزګاري ده د ټولو مشکلاتو مسلو ته که مونږ وګورو نو ولس چې دی عوام چې دی هغه ډېر زیات تنګ دي او د ژوند ګزران چې دی هغه ډېر زیات ګران شوی دی لکه نن که مونږ سوچ وکړو د بجلی بل خلک نشي جمع کولی اوړه نشي اغوستی دوایانې خو بیخي اړو یعنی د ژوند او د ضرورت هر هغه څیز چې دی هغه ډېر زیات ګران دی نو دا ټول سیزنونه په نظر کې وو او د دې دوو جماعتونو وقتاً په وقتاً وایلیشنز چې دي هغه هم د ټولو جماعتونو په نظر کې وو او په دې اجلاسونو کې به دا خبرې ډسکس کېدې هم او اکثر به دا خبرې بهر اخبارونو ته راوتې هم خو د هغې باوجود مونږ روانو اوس دا اچانک بیا د پی ډی ایم د سربراه د طرف نه او د جنرل سیکرټري د طرف نه مونږ ته شوکاز نوټس میلاو شو دا ډېره زیاته عجیبه خبره وه چې شوکار نوټس خو په یو جماعت کې هم چې د جماعت سربراه ورکوي نو ډېر د سوچ او بچار نه پسو ډېر د معلوماتو نه پسو ډېر د یعنی دا یو ډېر ختمی مونږ ویل شو چې لکه فیصلې دا خود نه دوره په جذباتو کې کول پکاري یو سیاسي جماعت مشر لهم بیا چې د لسو یو لسو جماعتونو یو اتحاد جوړي او د هغې سربراهي او خپل جماعت کې هم نه بل جماعت له چې دا شوکار نوټس هغه ورکوي نو بیا دا ډېر زیات واضح ای چې مونږ خو پښتانه یو او
د پښتو متل چې اصل له اشاره صحیح دا اشاره چې هغه کوله نو دغه کې د دوه غرض دی یو خدا غرض دی چې لکه د مونږ ځان سره په دې پی ډی ایم کې نه بوزو دویمه دا چې اولس لدا تاثیر ورکول چې غنی په دې وخت کې مولانا صاحب او شاید اکانی صاحب یا د دوه جماعتونو چې دی دا د اسټابلیشمنت په دښمنۍ کې یا په ضد ولاړ او دا مونږ باندې دا الزام لګی د دې شوکار نوټس په ذریعه باندې داسې غیر اعلانیه چې ګنې خدای مکه مونږ د اسټابلیشمنت ملګری یو یعنی دا هم زمونږ استحقاق چې دی هغه دې سره مجروحه شو بیا زمونږ د تحریک تضحیق شو یعنی دا هغه تحریک چې د باچا خان نه راوالې تر ننه پورې چې د ریاستو یا د حکومتونو جبر ته ولاړ یو ظلمونو ته ولاړ یو مشکلاتو ته ولاړ یو تاوانونه مونږ کړي دي قربانۍ مونږ ورکړي دي د جمهوریت دپاره مثال جیلونه تیر شوي دي د دهشتګردۍ ښکار شوي یو د ریاستونو د امیرانو د جبر او د تشدد او د ظلم ښکار شوي یو نو بیا څنګه مونږ د تحریک په بیانیه باندې په داسې شکل باندې کمپرومایز کولی شو چې خدای مکه څوک زمونږ نه توقع کوي نو دا کم از کم یو اعلان مولانا صاحب او شاید حکان اکانی صاحب کاو چې لکه بس دا مونږ د پی ڈی ایم نه وباسل دلته دا سوال بیا عموماً کیږي د عوامو لخوا یا چې څومره هم پرونی فیصلې نه پس خبرې کیږي که په د پی ڈی ایم په سربراهي اجلاس کې دا فیصله شوې وه چې چیرمن سینټ به د پیپلز پارټۍ جے یو آئی له به ډپټي چیرمن سینټ او اپوزیشن لیډر به د نون لیګي نو بیا هم دغه یو جواز دا دی چې عوامي نیشنل پارټۍ بیا د پیپلز پارټۍ مرسته ولې کوله آیا دا خلاف ورزی نه وه دغه فیصلې زما خیال دار چې لکه کسوکو بالکل دا خو ډېره زیاته واضح ہے چې یو چې پی ڈی ایم چې دی دا خو انتخابی اتحاد نه دی دویمه دا چې پی ڈی ایم کې اے این پی شامل وه نو اے این پی د پی ڈی ایم د متفقه فیصلو پابند وه اوس تاسو پخپله وایئ چې په پی ڈی ایم کې یو امیدوار د مسلم لیگ ودرېد او بل د پیپلز پارټۍ ودرېد نو پی ڈی ایم خو متفق پاتې نه شو نو چې پی ڈی ایم متفق پاتې نه شو نو اے این پی بیا د پی ڈی ایم د دغه ډویژن د فیصلې څنګه پابند پاتې شو بیا خو به اے این پی یو غوره پارټۍ خپل ماضي ته ګوري په سیاست کې خو به انسان ظاهره خبره ده بیا د هغه جماعت انتخاب کوي چې د کوم جماعت په حق کې هغوی فیصله کول غواړي او د اختیار هغوی جماعت دی اوس چې پی ڈی ایم فیصله متفقه پاتې نه شوه نو بیا خو زما خیال دا دی چې پیپلز پارټۍ کې او مسلم لیگ کې انتخاب کولو نو اے این پی به څنګه بیا د مسلم لیگ انتخاب کوي اے این پی خو ورې پیپلز پارټۍ انتخاب کوي ولې ورې پیپلز پارټۍ انتخاب کوي ځکه ورې پیپلز پارټۍ انتخاب کوي چې پیپلز پارټۍ سره زمونږ 88 کې اتحاد شو دا اتحاد بیا په دې وجه مات شو چې صوبائی خود مختاری او د صوبې نوم یا دا په آئین کې چې کوم ترمیم دا موږ سره پیپلز پارټۍ منلی وو خو چې هغې ته نه په هغه ټایم کې رستو شو نو شپږ میاشتې موږ په حکومت کې پاتې شو بیا موږ د پیپلز پارټۍ د حکومت نه راوتو بیا د هغې نه پس موږ مسلم لیگ سره اتحاد وکړو هم دغه صوبائی خود مختاری او دغه آئینی ترمیم او د صوبې نوم او صوبې له خپل حقوق ورکولو د بجلی منافع این ایف سی وارډ او سی سی آئی کانسټیټیوشن باندې مثال روانېدل هغه موږ سره مسلم لیگ کمیټمنټ وکړو چې کله هغوی په حکومت کې راغله او موږ سره په حکومت کې شامل شو چې هغوی دا خبره ومنله موږ د هغې حکومت نه راووتو اوس دا خو داسې مرحله بیا په 2008 کې راغله چې پیپلز پارټۍ موږ سره هغه صوبائی خود مختاری ومنله د صوبې نوم یې ومنو این ایف سی واډ جاری کړو سی سی آئی فنکشنل شوه که زه تاسو ته یو مثال درکم د هغه آئینی ترمیم چې یو په واره ټینر کې یعنی د دهشتګردۍ خلاف چې کوم جنگ کې دې صوبې فرنٹ لائن کردار ادا کړی دی 1% موږ ته د این ایف سی ملاو شو خو هغه 1% نه د این ایف سی هغه 49 ارب روپۍ سالانه هغه زموږ صوبې ته ملاویږي نو په داسې وخت کې چې وړو کامیتونو له بیا زموږ صوبې له پیپلز پارټۍ دوره کانټریبیوشن دی نو دا څنګه بیا یو سړی زموږ نه ګیله کوي د عوامي نیشنل پارټۍ نه چې موږ له ووټ را نه کړو دا زموږ آئینی حق دی دا زموږ سیاسي حق دی لہٰذا موږ دغه فیصله وکړه زه نه ګڼم چې دا د عوامي نیشنل پارټۍ د فیصلې پر رد عمل کې هغې دا کار په کار دی یو اوس بله خبره هم کیږي چې موږ شوکاز نوټس نه دی ورکړی د سیکرټری جنرل د پی ڈی ایم موږ وضاحت غوښتی دی نو آیا دغه وضاحت ورکول نه و په کار چې دغه کوم ووټ ورکړی دی دغه ته یوسف رضا ګیلانی ته زما خیال دا دی او دا یو حقیقت هم د ټولو سیاسي جماعتونو پته لګي زما نشي یقین چې مسلم لیگ چې ته په خپل تاریخ کې په خپله پارټۍ کې هم چاله شوکاز ورکړی یا ولا تا
تنبیہ ورکڑی یا ولا سسپنشن نوٹیفیکیشن کڑی یا ٹرمینیشن کڑی چونکہ غی خود ددی سودن بشاید چی بخنی سلام معذرت سلام غی عبادت نی ہمن تخو داس شوکاز ملاو شوی دل کچ دخل پاٹھے سر برا د پاٹھے یو رکن لا یا یو او دیدار ل شوکاز ورکئی دا غی ل سوچ پکارو چ من خو داس گنہ جدا وضاحت نہ دی یو قسم لا زور زبردستی دا را خو تغسنگ دا حق لری چ معنی مثال پبلکلی وضاحت غواړي دا خو تضحیق دی دا خو تذلیل دی دا خو خندا ده بلکہ دا خو زما پارٹی یا زما د پارٹی بیانیہ یا زما د پارٹی ولاړه د مسلم لیگ د طرف نه د شاهد خان عباسی د طرف نه او د مولانا فضل الرحمن د طرف نه ولسته دا شو کولا چې ګنی دا خلک د اسټیبلشمنت ملګری دي دغه یو تاثر دی په سوشل میډیا چې پرون نه مونږ ګورو چې دا چا په وینا باندې عوامي نیشنل پارٹی کوي یا پیپلز پارٹی یا عوامي نیشنل پارٹی چا پتا په وینا باندې کې ځکه چې مولانا او نون لیگ خاص کر بیا مریم نواز د اسټیبلشمنت ډیر اگر په مخالف کې بیانونه ورکړي نو عوامي نیشنل پارٹی دغه کمزوري کول د پاره د اسټیبلشمنت په وینا باندې دا ګام پورته کوي زما خیال دار چې لکه دې ته قتل پکار دی انٹینشن تک قتل پکار دی سور سخ وقت پا پاکستان کی جب پختنو سور سخ وقت اندرونی خطرات مشکلات جدا سور منگ بیان کو بیرونی تو گورا چھ آئسولیٹ کی گوری روانیو مالیاتی دارو پاکستان دیکھی گانا کا گانا ستایو اسٹیٹ بینک ہو او داغے ہم انتظامی اختیار چدے گا مالیاتی اداروں تلاڑو په داسې وخت کې سیاسي جماعتونو له د فراغ دلای مظاهره پکار ده د اجتماعي دانش مظاهره پکار ده د ډېر لوی مشاورت ذمواري پکار ده د ډېر لوی فیصلو هغه چا خبره زه به ډېر په پښتو کې وامه چې فیصلو باندې تکرارونه باسونه شاربل پکار دي او ډېر په حکمت باندې او ډېر په تدبر باندې فیصلې کول پکار دي ځکه چې د یووالي ضرورت دی ټول قوم ته د یووالي ضرورت دی ریفارمس پکار دی الیکشن ریفارمس پکار دی دلته اقتصادي سوره لوی بحران دی دلته انتظامی سوره لوی بحران دی دلته د امنی عامه مسله چې دغه سوره سنگینه ده سوچ دی ته خبرې ته پکار دی چې مولانا صاحب د پی ڈی ایم مشر دی او شاهد اکانی صاحب چې دی هغه د پی ڈی ایم جنرل سیکرٹری صاحب دی دا د دانش فیصله ده دا د مشاورت فیصله ده دا د حکمت فیصله ده دا د تدبر فیصله ده آیا دا د عوامو په مفادو کې فیصله ده چتر خلق نے زان شڑی خلق پوری شوتی کئی خلق پوری پچموزی کئی دا غا اول اولٹا چور کوتوال کو ڈا تاسو نے کہ اسٹیبلشمنٹ تو فائدہ رسی کی جی پی ڈی ایم کمزوری کی دا بہ تپوس کو دل تہ میموری ریکال کی گی چھ دل تہ پخوا زمانہ کی ایم ایم اے جوڑا شوی دا چھ دئی بہت متحدہ مجلس عمل عمل وی بہت بنیادی بنی ملا ملٹری الائنس بنا لگی دا لگی دا اور تاسو په خپل سوچو کوي د کور سربراه هغه به دور جذباتو نه کاری یو کور هغه به دور تیزای نه کاری زنه ګنم بیا چې د 22 کروڑو عوامو نمائنده اتحاد یو اتحاد ځان ته وایي دغه مشر به دور په وجلت کې دور په تیزای کې د دې مقصد څه کې دی شي د دې مقصد هم دا کې دی شي دا کیسه دا خبرې به اوس راوځي چې دا بیا لګي دا چې یو واری مولانا صاحب مشرف سره خپل خبره وکړه او د امریکای یو چینل جوړ شو چې دلته یو ماحول دا چې جوړ شي چې کتاب نه خوا او د لارو کوشو کې به خلکو دا وینا کوله چې دا قران دی نعوذ بالله کتاب مثال کنه عام کتابو چې دی له ووټ ورکې دا بیا لګي دا چې چاته خول غواړي سو خوشالول غواړي څوک رضا کول غواړي څوک مطمئن کول غواړي چې ګوره دا زه غونډم ساتلی شم او دا زه یو ورځ کې روانولیم شم صحیح بل یو بل مهمه خبره چې بیگا د ټی وی چینل سره د عوامي نیشنل پارٹی صوبائی صدر احمد علی خان صاحب کړی دا چې د پی ڈی ایم د ماتېدو که ماتېږي یا مات شو تقریبا د دې ذمہ وار نون لیگ او جمعیت علماء اسلام دي بل دا خبره کیږي چې هغوی ہائی جیک کړی وه کم بنیاد دا ویل کی او دا سی ای جی کی خدا سی کړي وا تاسو ګورې چې لکه د 25 جولای 2018 نه پښت بیا یو وال پارټیز کانفرنس شو پیپلز پارټای کړو بیا ډیرو پاتو جماعتونو وکړو نکات را غونډې دو د یو والی لپاره ماحول پیدا کړو ډیسکشنز کړو
بیا وتا ستیا چې 25 جولای 2019 باندې په پیښور کې یومیسیا پټول صبح کې یومیسیا هغه خو رهبر کمیټه رهبر کمیټه فیصله وکړه او د ټول متفقہ فیصله وکړه دا غی په بغاوت کې یوم جمعیت په غرض باندې یوم په غی خار یوم په غی تاریخ یوم په غی ټیم باندې دلته یو لوی مظاهره وکړه تر دې سیټ الیکشن ملین ملین مارچ نومې ولا په دې صبح کې د سیټ الیکشن ته وګورئ پر محمود خان ماته ټلیفون وکړ ما ته وی چې بابک صاحب دا د سینټ د الیکشن داسې دی چې په دې کې دا پی سي ایم سي چلیږي را چلیږي نو غوره خبردار چې ستاسو تعداد داسې دی چې موږ به تاسو له دوه جنرل ان اپوز وکړو موږ به خپل هم جنرل ان اپوز وکړو تاسو به هم په حیا کې پاتې شي موږ به هم په حیا کې پاتې شو دا محمود خان ژوندی دی وزیر اعلی او ډیر خو که زموږ اختلاف ته پی ټی آی سره یا حکومت سره په خپل ځواني خبره ده خو چونکه موږ سیاسي خلک یو غي آفر وکړو ما پی ڈی ایم ته دا خبره کې خدا او پی ڈی ایم د دې خبرې نه انکار وکړو مسلم لیگ او جمعیت د دې خبرې نه انکار وکړو اوس ته اردو ته سوچ کوي چې زموږ به دوه جنرل کېدو دا به ان اپوز شي دریم سړی پکې مسلم لیگ ودراو او د پیسو ماحول هم جوړ کو ماحول هم ګنده کو الیکشن هم بایلو او د پی ڈی ایم ترمنځ یو عدم اعتماد هم پیدا کړو دا لکه ډېرې داسې خبرې که زه دا خبره وکړم چې پی ڈی ایم کې خو این پی ایم د پښتانه پکې هم دی او د سندھ خلک پکې هم دی د بلوچستان خلک پکې هم دی د پنجاب خلک پکې هم دی ټول دي پکې چې د مریم نواز په نیب کې پیشي خو پی ڈی ایم اعلان وکړي چې نن به ورسره ټول پی ڈی ایم پیشای لځي هغه چونکې د نیب مخالفت کې نه راځي چې موږ وایو چې نیب مخالف دی تاسو سلیکټډ احتساب وایې نو که پی ڈی ایم د هغې خلاف ځینو دا ښه خبره ښه خبره ده خو دا هم ښه خبره ده چې په جانی خیل کې سلور شهیدان ماشومان پراته دي ټول پښتانه اته ورځې احتجاج کوي اته ورځې مړو ته پراته دي پښتانه مړی دي نه چاته پښتانه دوره دړمن شو پښتانه دوره ووجل چې دغه لونه ډېر سختي وسو هغې خپلې مړې کېښودو خو موږ خو پی ڈی ایم ونه لیدي چې پی ڈی ایم والا راغی موږ خو پی ڈی ایم ونه لیدي آیا په دې پی ڈی ایم کې پښتانه نه دي یا مثال ته دې تورخم ته لاړ شه داسې خبرونه مو چې مولانا صاحب هغه ورځ بنو کې وو په کومه ورځ باندې چې موږ جانی خیل ته په څلورمه ورځ باندې غالباً چې امل ولی خان صاحب تللی وو او موږ ټول ورسره تللي وو ټوله پارټي ورسره تللې وه نو بالکل په هغه ورځ باندې مولانا فضل الرحمان صاحب په کرک کې وو او د خپل پارټۍ اکټیویټیز یې کول خو جانی خیل ته نه دی تللی د پی ڈی ایم جنرل سیکرټري شاهد حقان عباسی چې دی ځکه چې دا پښتانه به مړیږي خیر دی هغې له به نه راځي نو قرض زما د خبرې دا دی چې په سیاسي جماعتونو کې دا ټولې خبرې وي وخت حالات د دې ملک داسې دي چې یووالی پکار دی عوامي نیشنل پارټي یووالی غواړي د آئین بالادستی غواړي د قانون عملداری غواړي په آئین باندې عمل درآمد غواړي په آئین کې درج د ټولو ادارو چې کوم متعین اختیارات دي د هغې نه تجاوز نه غواړي د صحافت ازادي غواړي عدالت پکار دی چې بیخي په خپلو خپو ودرېږي په عدالت کې مداخلت ختم شي په پارلیمان کې مداخلت ختم شي ګاونډیانو سره بهترین تعلقات جوړ شي مضبوط اقتصادي مضبوط انتظامی آئینی چې څوره تقاضی دي لکه تاسو دې ته سوچ کوي چې این ایف سی واټ تر اوسه پورې نه دی جاری شوی ما خو چې در پی ڈی ایم په یو قرارداد ونکو تو چې مثال خو یو شی تینه جوړ کړی او دا به تینه جوړوله لګېده دا تاسو دې ته سوچ کوي چې لکه یو ایم این اے زمونږ ورسره هېڅ تعلق نشته زمونږ خو د پارټۍ هم نه دی علی وزیر ایم این اے دی خو پښتون خو دی که نه سپیکر د قومي اسمبلی دغه خلاف د ډسکوالیفیکیشن ریفرنس ولېږو خو موږ نه دي کلي کتلی چې د پی ڈی ایم سټیټمنټ په غیر راغلی چې یو دا د پارلیمان بې توکیري نه ده یعنې داسې تاثر تاسو وینئ چې پنجاب سنټرک معامله ده نو لګېده داسې چې هغوی خو خپل څه تاو پیتاو مغستې دي تاو پیتاو مغستې دي خو موږ هرګز په هغه سیزونو کې نه ځو خو موږ دا توقو کوو موږ دا توقو کوو چې سیاسي جماعتونه سیاسي رویه خپل کړي سیاسي جماعتونه سیاسي طرز عمل خپل کړي سیاسي جماعتونه سیاسي طریقې کار خوښ کړي او په هغې باندې عمل وکړي بابک صاحب یو بل داسې ښکاري داسې چې پی ڈی ایم عموماً موږ وینو چې د حکومت خلاف دی نو که د حکومت خلاف دی مطلب دا چې حکومت ختم عمران خان لاړ
بل څوک راغلل بیا عوام سغواړي عوام خوب د پی ڈی ایم هغه مسلې بیا موږ ونلی دي چې گرانی دا بیروزګاری دا پیټرول پرایز بجلی لوډ شیډنګ دا سیزونه بیا ولې په نظر را نغلل دا لویه بدقسمتی ده دا زمونږ لویه بدقسمتی ده خو زما دا خیال دی چې لکه که موږ هغوی یو قسم له د پی ڈی ایم نه موږ نه برداشت کولو نه د هغې هرگز دا مقصد نه دی موږ خو نن ظاهره خبره ده چې هر څنګه حکومت ته کپاره طریقه راغلی دی په دې صوبه کې بیا موږ هم دا خبره کوو چې د اے جی این قاضي فارمولې د لاندې مطابق زمونږ ته خپله بجلی ریالټی ملاویږي موږ دې حکومت ته بیا بیا دا خبره کوو چې لکه دا زمونږ د صوبې ګیس چې دی دا ټول پنجاب ته لاړ خو زمونږ دې ضلعو کې نشته گرمائی د تاسو دی لوڈ شیڈنگ ته به تاسو وګورئ د کم وولټیج ته به تاسو وګورئ د بجلی د نرخ ته به تاسو وګورئ د بیروزګارۍ ته به تاسو وینئ دا تاسو وګورئ چې لکه په کم شکل ده یا ټارګیټ کلینګ په کم طرز باندې روان دی اغوا برای تاوان روان دی مسنګ کیږي خلک لکه خلک غیب شي او بیا د هغوی لاشونه چې دي هغه راشي څنګه چې ما خبره تاسو ته وکړه لکه د پاکستان او د افغانستان د تجارت لارې چې دي دا سل په سله د کال دولس میاشتې دا کولاو ساتل پکار دی اوم دغه سے زمنگا صبیلا د مرکز چې کم بجټ ته پاغه کې خپل برخه غیل پکار دا نو دا ټول خبرې چې دی دا موږ په خپلم کوو بیا چې په کوم اتحاد کې موږ شامل وو دا زمنگ دغه نه هوسم توقع را اوسم زمنگ د حکومت نم دا توقع را زمنگ د ټول سیاسي جماعتونو نم دا توقع را چې د ولس د مسلو د حل لپاره دا ضروری نه چې د یوې جنډې د لاندې ټول خلک راغون شي او ټولې خبرې د هغې جنډې د لاندې کوي یا د هغې بینر د لاندې کوي دا د ولس خبرې دي دا که یو فرد دغسې هم کوي د ولس او د کام خدمت دی او که یو سیاسي ګوند ته هسې کوي هم د ولس خدمت دی او که د اتحادي جماعتونو په شکل کې کوي نو دا هم د دې قوم په موږ باندې حق دی او دا زموږ فرض دی چې موږ د خپل قوم دا حق چي دا او دا فرض چي دا دا تاسو نه غړي بابک صاحب عوامي نیشنل پارټي ما غشن میدان ته یا راوتی نه دا یا هغه حالات دي وجه څه ده مطلب مسائل ډیر زیات دي که بیروزګاری ده که ګرانی ده یا نور عوامي مسائل دي لوډ شیډنګ دي تاسو خپل وي عوامي نیشنل پارټي ولې نه راوځي مونږ خو تاسو ته یاد چې ایم ایل ولی خان صاحب د هرې ضلع دوره وکړه او په هغې کې مونږ تقریبا پنځه شپږ ضلع وکړم او هغه دورې به داسې وي چې لکه په هره ضلع کې به شپږ شپږ اوه ورځې او شپې به ایم ایل خان تیرولې حجرو ته به تو خدای خدمتګارو لته د خدای خدمتګارو مزارونو لته نوي شمولیتونه به کېدو سیاسي پروګرامونه کېدو خو چونکې بیا کورونا پوجا باندې هغه سلسله چې وه هغه زمونږ ماته شوه بیا پکې موږ ټیمپو جوړه شوه بیا پکې د کورونا یو لهر راغې اوس پکې دریم یو لهر راغې نو موږ خو چونکې په میدان یو خو د دې حالاتو پوجا باندې هغه تسلسل هغه ټیمپو چې دغه وقتاً په وقتاً بیا زمونږ ماتې ده نه صرف دغه وجه اخیری پوښتنه مې دا ده چې داسې خبرونه رامنځته کیږي چې د پیپلز پارټۍ په مشرۍ کې نوی اتحاد جوړیږي داسې تردید یا تایید یې کوئ زما نشي خیال او خیال کېدی هم شي دا خو قبل از وقت خبرې دي اوس چې کومه یو وخت کې میساک جمهوریت و میساک جمهوریت زما خیال دار چې لکه اوس خو د ټول ولس آواز چې دی هغه جمهوریت دی که په دې خبره باندې حکومت خوشحالیږي او د حکومت دپاره د خوشحالۍ خبره ده د مولانا صاحب شاهد حقانی صاحب حقان وزیر اعظم صاحب اور تمام سابق محترم شاهد حقانی صاحب حقان عباسی صاحب دا عمل چې دی دی حکومت خوشحاله کړی دی د هغې وجه دا ده چې حکومت لږ سا واغسته دا ټول سیاسي ګوندونه چې یو ځای وو دا ظاهره خبره ده یو پولیټیکل سترینګ دی یو پولیټیکل ویل دی یو موږ ویلی شو چې تر ډیره حده پورې یو اجتماعي دانش و د ولس اعتماد و نو دا کار مولانا صاحب و شاهد حقان عباسی صاحب ولې وکړو تاریخ به د هغې نه هم تپوس کوي ولس به هم د هغې نه تپوس کوي دا کار هغې له نه دی په کار هغې له په دې کار پیمانی په کار ده هغې پبلیکلی د عوامي نیشنل پارټۍ تضحیق کړی دی هغې له پبلیکلی د عوامي نیشنل پارټۍ نه او د ولس نه معذرت کول په کار دي په هغې باندې د هغې کټ کاټ وړوکې کیږي نه د هغې کټ کاټ به پرې اوچتیږي د هغې وجه دا ده چې د دې احساس مولانا صاحب له په کار دی زما ډېر محترم دی ډېر زیات محترم دی
حقیقت داری چې زمون خو د بابا فخر افغان باچا خان په داسې اداره کې تربیت شوې چې موږ نن هم د یو سیاسي ډیر کشر سیاسي کارکون په هیڅ باندې چې شاید حکان عباسی صاحب کو مخاطب کیږو او مولانا صاحب سره مخاطب کیږو نو موږ ته ځان ډیر عجیبه لګي خو چونکې زمون سیاسي ذمہ دارای دي زه دا ګڼم د یو سیاسي کارکون په هیڅ باندې چې مولانا صاحب له او وزیر اعظم صاحب له سابق له هغوی له دا احساس په کار دی چې هغوی ډېر په جذباتو کې فیصله کړې ده هغوی په بدنیتۍ فیصله کړې ده هغوی د عوام ټیمپو ماته کړې ده زه دا ګڼم چې هغوی دلته یو نور نور سوالونه را پیدا کړي دي خلکو خو به دا سوالونه کول کړه لکه خلکو به دا ډسکشن کاو کړه چې لکه اسټیبلشمنټ ته ضرورت شي نو شهباز شریف ونیسي نو په جیل کې خبرو کولو ته آسانی نو په دا خو به خلکو خبرې کولې چې مریم ته ضرورت شي نو مثال هغه جیل ته کی نو هغې سره خبرې کوي حمزه ته ضرورت شي نو هغې سره خبره کوي نواز شریف سره ضرورت شي نو هغه سره خبره کوي مولانا صاحب نه نیسي دا زما خیال دار چې د دې ټولو سیزونو مولانا صاحب پخپل هم ذکر کړی چې کله د آزادي مارچ اسلام آباد کې ټول خلک راغونډ کړو ټول خلک یې راغونډ کړو یو جماعت ته دا نو ویلي چې ګنې موږ بدلته ناست یو یا بسی یا بسی ټول جماعتونه راغلل پیپلز پارټي او مسلم لیگ خو لیډرشپ هم رانغی موږ د اسپندیار ولی خان صاحب په مشرۍ کې جلوس بوت اول تن سټیج نه چاته دا پته لګېده خو زه بله ګوره پښتانه یو زما دا خیال لري چې مولانا صاحب محترم له سوچ په کارو د هغې وجه ده تاسو ته به یاد شي چې کله مولانا فضل الرحمن صاحب محترم ډېر احترام لرو دغه لپاره چې کله هغه تحریک شروع کو کله بی پیپلس پارټۍ پسې ته کله مسلم لیگ پسې ته دا دوه پارټۍ والی لیډرشپ فعال نه راتو چې دې حکومت ډېر کې باسو او ډېر یې پریشرایز کو نو پکړ دکړو چې نن دا چل کوو دا چل کوو هغه چل کوو نو تاسو ته به یاد شي چې زمونږ ملي مشر اسپندیار ولی خان صاحب ناروغ و یعنی په کټ باندې ناروغ پروت و خو چې دا پته هغه ته ولګېده چې په مولانا صاحب باندې دوره سختي راله نو هغه اعلان وکړو بیا هغې اعلان له مولانا صاحب پخپله راغی او په ناروغ وجود باندې لکه چې ما ته یاد شي ایمل خان یو طرف ته نیسلی وو حیدر خان د بل طرف ته نیسلی وو اجرې ته راغی او مولانا صاحب دې سره ملاقات وشو بیا پریس کانفرنس وشو په هغې پریس کانفرنس کې اسپندیار ولی خان صاحب اعلان وکړو چې که مولانا صاحب ته یا د ده بل ملګري ته لاس واچېدو نو زه به په میدان کې ولاړم نو زما دا خیال دی چې مولانا صاحب لا سوچ په کارو ځکه چې اسپندیار خان د پښتو کار کړی او موږ ځوانان یو موږ هم ډېرو جذباتو کې رالو چې هو زموږ مشر دوره لوی اعلان وکړو ټوله پارټي را ووته نو زما خیال داری چې مولانا فضل الرحمن صاحب لا داسې کار نو په کار ګوره دا کار خو عمران صاحب لکه کېدی شو چې مولانا صاحب سربرای اجلاس راغوښتی این پی او پکې هم ناسته وه په دغه اجلاس کې به دننه که مولانا صاحب ته په یو خبره باندې اعتراض و یا د مولانا صاحب غلط فهمي وه یا یې خدای مکه شک و یا یې یقین و خو سیاسي خلک خو بیا هم دننه کینی او دغه خبرې کوي ځکه چې دا د ملک او د قوم فیصلې دي دا نه د یو فرد فیصلې دي او دا نه د یو جماعت فیصلې دي په دې باندې ناشته پکار وه د دې تپوس پکار و این پی به وضاحت کړی اوس تاسو د دین اندازه بیا وکړئ چې د هغوی خو غرض دا و چې د این پی سپینو جامو ته شوتی وکړي این پی ته شوتی وکړي او این پی د خلکو په نظر کې راوغورځئ موږ خو هغه خبرو ته نه شو چې لکه مثال موږ خو هغه خلک یو چې دلته د اسپندیار خان په حجره کې به دماکه وشوه دماکه د اسپندیار خان په حجره کې وشوه د ولی خان بابا په حجره کې موږ ته اوس هم د مولانا صاحب او داسې ټولو لیډرانو بیانونه یاد دي چې موږ به خپل مړي پورته کول او دوی به دا خبرې کولې چې په ملیشیا کې جایدادونه دي په دوبی کې نو موږ هغې خبرو ته چونکې تلل نه غواړو موږ سیاسي خلک یو موږ د جنګونو خلک نه یو موږ دروازې یو بل ته نه بندوو موږ په دلیل خبره کوو موږ به جمهوري خبره کوو موږ به سیاسي خبره کوو موږ به د دې ملک د ترقۍ خبره کوو موږ به د دې ملک د آبادۍ خبره کوو موږ به په دې ملک کې د جمهوریت خبره کوو لہذا زما خیال دا دی چې دا عمل چې دی دا په ډېرو شکلونو باندې مناسب نو ٹھیک شو ډېره مننه بابک صاحب په تفصیلي خبرو
او چې کوم سوالونه وو د عوامو په نظر کې یا د ډیرو سیاسي کارکنانو د خپل ملګرو د پټای د ملګرو په نظر کې نو دا غي جواب ملاو شو کتونکو سردار حسین بابک سیب تاسو واورې دلو چې کوم سوالونه تاسو په ذهنونو کې په خصوصي توګه د عوامي پټای د فیصله ورستو چې د پی ډی ایم نه د وتو فیصله کړي وا ډیر جوابونه تاسو ته ملاو شوې هم دې سره د پروګرام وخت پاتې ترسي اجازه پغواړو دلوي الله پامان